बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन ज़ुमुंग दर्स कंट्रोल पैनल के एडमिनिस्ट्रेटिव टूल दे अवलिन कमांड्स इज़ तास्ता प एडमिनिस्ट्रेटिव टूल्स की कार को मागमु सर कंप्यूटर मैनेजमेंट है। राजम डबल क्लिक कम कंप्यूटर मैनेजमेंट दागन रुस्ता मु सरा दा कंप्यूटर मैनेजमेंट विंडोज़ खलासेगी विंडो कंप्यूटर मैनेजमेंट के मुंग सर डेर शयान दी अवलिन कमांड च डेर जात मुहिम देगा मुंग सर डिवाइस मैनेजर दे। डिवाइस मैनेजर बाने डबल क्लिक कऊ या सिंगल क्लिक डिवाइस मैनेजर दे पार इस्तेमाल की गोरा कत्ता सु फिक्र कड़ई बाज़ी वक्त यो कस राजी स्तासु कंप्यूटर के फिल्मों न गोरी तो तवाले नशी चोरो फिल्म मु गोरा कंप्यूटर के गवाड़े अगर बन तखपल सीट रूम बन के या मिसालन वीजे बंद दवल गवाड़े या पागबान साउंड बंद दवल गवाड़े या स्ता कंप्यूटर बार बार उड़ी इंटरनेट क्लब ता आगे के नेट कार के गवाड़े नेट पे बन के नेटवर्क कारों की पे के या खपल लैपटॉप देता सर तक गवाड़े के यूएसबी फ्लैश बन की फ्लैश कारों की पस दाटुल कारों मंग दो डिवाइस मैनेजर सखा गवलिशु राजू अवल कचेर तास गवाड़े मसलन विजे दयो कंप्यूटर बंद के गोरा डिस्प्ले अडेप्टर्स दे बने राइट क्लिक की ओबे बरसो तो डिसेबल होत जका से डिसेबल कौम ना चिदा रिकॉर्ड गड़बड़ की जका दी विजे का खशिनो रिकॉर्ड की गिम सही ना नो दा डिसेबल कता क्लिक कुंदा बस चिदा विजे बदल कंप्यूटर खत्म छी फिल्म बम सही नखी सब सही नखी खबर पुछ भाई और कबीर तदा तासो बे अन कवल गड़ दलते ओबल ऑप्शन राजी डिसेबल पजे बन एनेबल डेट सकी फाल ही जाता बल लाइफ एग्जांपल जिस तास कार को मगा दा गोर मसलन दल तम कंप्यूटर के मुंग सर सीड रूम शता का आ सीड रूम कार कई वाड़म सीड रूम बन कम राजम से कार कौम दल तराजम अदा सीड रूम बन डबल क्लिक कौम दल तनु मरा सैमसंग डीवीडी रोम बन राइट क्लिक करते मैं डिसेबल और बे मत होता यस उस्ता राजे गोरे मैं कंप्यूटर की सीड रूम सर शता सीड रूम के गोर समंग बर्फाला सीडी शता मगमहर सोरक शुनेखे कतो सीडी वाच या एजेक्ट की या पकी दाखिल की सीडी वाच नखी द सीडी बाज बसकी की खलासी की और बंदी की स्ता सीड रूम मगम कार बनकई गवाड़े बेर तफाल छी आजम कंप्यूटर मैनेजमेंट था और अमदे बने राइट क्लिक कऊं तम एनेबल लक मख की जमा जाता वो एनेबल क्लिक की नवागा सकर की अगर बेर तफाल ही जाता उस्ता सो गोरी राजी लाट से मैं कंप्यूटर था गोर सीड रूम आगा लेकिन देख ऑटो ड्राइवर सीडीम शता के खबर पूछ कना बल राजम कचेरी तासो वाड़े मसलन अमदारंगी फ्लॉपी डिस्क फ्लॉपी ड्राइव में बंद वाला शे या मसलन जवाड़ा मा नेटवर्क अडेप्टर पे बंद कमा गोरदा राइट क्लिक पे बंद डिसेबल ना चकले इंटरनेट क्लब तोड़ी नेट आगा बकार न के नेट बगे कार न के अमदारंगी तासो वाड़े साउंड बन के जका साउंड के बंद कोन यो सुख सा कंप्यूटर की फिल्म न गुरी जका अभी बे आवाज फिल्म मजा न कई अलता फिल्म के लगाते वाले बुक्सान और युदल तम आवाज न बस आगा मजा की दुख दे इस मजा न की दे पार राजम राइट क्लिक करूँ तुम छे डिसेबल जगह जाओ उस डिसेबल कहूँ ना डिसेबल में क्लिक जमा साउंड न रिकॉर्ड की आवाज़ में न रिकॉर्ड की पे नो डिसेबल तक क्लिक करूँ खबर खलास खबर पूछ ना बेहतर आजम सकार कहूँ कचेर तास वाड़े यूएसबी फ्लैश बन के तक यूनिवर्सल सीरियल बस कंट्रोलर यूएसबी से माना यूनिवर्सल एस माना सीरियल बी माना बस दस गोर दे बन राइट क्लिक की डिसेबल कम डिसेबल दुर्दला दे बन डिसेबल असे ना अनइंस्टॉल न डिसेबल स्ता यूएसबी बा कार न की जका उस दाज डिसेबल कौम ना चीज मा यूएसबी मौजम यूएसबी वाला दे और कीबोर्ड में यूएसबी वाला जता उस फकत तरीका खेमा खबर पूछ वे दाउ द यूएसबी फ्लैश अमदारंगी द अडेप्टर अमदारंगी द मसलन द साउंड और द सीड रूम बंदवल और फावलवल में तो खुदल बकी बल मुहिम कमांड चिदल तमुंग सर रही आगा मुंग सरा लोकल यूजर दे कचेर तास गवाड़े बिदुन द कंट्रोल पैनल ना दल डायरेक्ट तास यूजर जोड़ कई दे कंप्यूटर मैनेजमेंट तरीके से कवल शे दल तबराशे लोकल यूजर था और यूजर बन बकल के दागा यूजर मुंग सरा फिलहाल खलास शी जोड़ दे यो एडमिनिस्ट्रेटर दे यो गेस्ट दे बे ऑफ दे वो एडमिनिस्ट्रेटर से ऑन दे गवाड़े द एडमिनिस्ट्रेटर पासवर्ड बदल के राइट क्लिक में को सेट पासवर्ड अलार्म प्रोसीड लक मख मा पासवर्ड और कड़े जवाड़म बे पासवर्ड शी पासवर्ड लरिशी फकत द ओके क्लिक द पासवर्ड हैज बीन सेट पासवर्ड से मख कम पासवर्ड वागा खत्म शो वाड़े नवे पासवर्ड की बिया राइट क्लिक करते सेट पासवर्ड सब पासवर्ड तो के प्रोसीड लाड़मा दल तम जरी कम दा कंप्यूटर पासवर्ड में दाव तो को और लान दे बाद बिया तो रीटाइप तो कंफर्मेशन द पारा और बिया ओके क्लिक करे पासवर्ड हैज बीन सेट
پاسورډ چینج خبر پوه شو. نوی یوزر جوړول غواړئ رائټ کلیک کوئ لاړ شئ نیو یوزر ته. یوزر ته نوم څه ورکوئ؟ زه ورته وایم چې ډیر سټوډنټ. فل نوم یې څه شی دی ډسکرپشن څه معلوماتو ته ورکوئ که نه ورکوئ؟ ورته ورکوئ. پاسورډ ته ورکوئ نه، فقط بیا هغه نه لاندې راځه کریټ کلیک کړه. اوس ته وګوره موږ سره بل یوزر جوړ شو څه په نوم باندې ډیر سټوډنټ. غواړئ دا ډیلیټ کړئ رائټ کلیک کړه بېرته راځه ورته ډیلیټ. یس همداسې نور یوزر چې تا جوړ کړي هغه هم ډیلیټ کولی شي. بیا رائټ کلیک مې کو نیو یوزر جوړوم. ګورئ بعضې وخت کې ستاسو فکر کړی تاسو چې کله دا انسټیټیوټ ته ځئ درس وایي که نه دا زیاتره انسټیټیوټ کې نو هغې یو یوزر جوړ کړی سټوډنټ دپاره چې کله هغه یوزر سټوډنټ خلاص کړي شاګرد خلاص کړي نو هغه کمپیوټر کې دا صرف کولی شي یو پروګرام باندې کار وکړي او پروګرام کې یو فایل جوړ کړي هغه سیو کړي یا اوپن کړي. فایل ډیلیټ کولی شي خو مګم پروګرام پکې نشي انسټالولی، پروګرام پکې نشي ډیلیټ کولی، پاسورډ نشي چینج کولی، بل یوزر نشي جوړولی. که تاسو غواړئ دغسې یو یوزر خپل سټوډنټ ته جوړ کړئ نو څه کوم؟ راځم دلته رائټ کلیک نیو یوزر ته لاړم. دلته مثلا ما ولیکه سټوډنټ اونلی فور سټوډنټس. دا یوزر ته جوړوم اونلی سټوډنټ دپاره. او ګاډ فل نیم ډسکرپشن دا نه ورکوم. پاسورډ ته ورکوئ نه ورکوم پکې. دلته ګوره لیکلي یوزر مسټ چینج پاسورډ at next log on. که په دې دا تا کلیک وکړو ته چې بیا کله دا یوزر لاګ آن یو پر لاګ آف شو بیا لاګ آن کې پاسورډ به چینج کې. نو زه دې هم کلیک لرې کوم فقط دلته کلیک کوم یوزر کین ناٹ چینج پاسورډ او پاسورډ نه ور ایکسپایر دا دواړه آپشن ما کلیک کړئ. نو زه چې کله دا کریټ کوم دی یوزر باندې چې څوک کمپیوټر داخليږي هغه به صرف دغه رائټس لري چې کمپیوټر کې کار وکړي فایل سیو کړي فایل اوپن کړي صحیح شپه او نشي کولی چې زمونږ کمپیوټر کې پروګرامونه ان انسټال کړي یا انسټال کړي پکې صحیح شپه یا پاسورډ چینج کړي یا نوی یوزر جوړ کړي صحیح شوه. او که ته غواړې دا یوزر ډسیبل کړي رائټ کلیک کړه پراپرټیز ته چې لاړې ورته ورور دې دواړه نه کلیک دلته نه دې باندې کلیک اکاونټ از ډسیبل اپلای کلیک کړه اوکې دا اکاونټ ډسیبل شو. کوم اکاونټ چې ډسیبل ګور داسې لاندې علامه راوړي لکه تاسو ته ما مخکې ډیوایس منیجر باندې کار وکړو داسې علامه پکې راتله. بیرته ته غواړې دا ډیلیټ کړې یا پاسورډ ته ورکړې سیټ پاسورډ ته چې لاړې هماغه خبر پروسیډ ورکړه پاسورډ ته ورکړه پاسورډ ته ورکول غواړې او که ډیلیټ کول غواړې دا یوزر مکمل ډیلیټ باندې کلیک کړه یس باندې کلیک کړه دا یوزر بس شي مکمل ډیلیټ بشي. دا موږ سره لوکل یوزر. ورپسې موږ سره سټوریج کې ډیسک مینجمنټ دی. ډیسک مینجمنټ ډېر لپاره استعمالیږي. که چېرې غواړې ته یو ډرایو هایډ کړې یو ډرایو هایډ کول غواړې صحیح شو یا سیډ روم بندول غواړې یا تا نه څوک تپوس وکړي یا پوښتنه درنه وکړي چېرې ستا د هارډ ډسک څومره دی نو کله چې هلته راغلی کمپیوټر مینجمنټ ته ډسک مینجمنټ باندې کله که ما ته وایي ګوره ستا هارډ ډسک بیسک دی. بیسک مطلب دا دی چې یو هارډ ډسک او دا څومره تقریبا 200 جی بي دی 100 اخی خو دا 200 جی بي دی خبره پوه شوې. او کم سي ډي روم کې چې تا سی ډي اچولی هغه تقریبا 4.5 جی بي سی ډي ده موږ سره. اوس ګورئ دلته راځم مای کمپیوټر ته زما دا ډرایو ډېر زیات مهم دی مثلا ډي ډرایو یا مثلا ای ډرایو دا زه هایډ کول غواړم. راځم چېرته کمپیوټر منیجمنټ ته راغلی دا ای ډرایو باندې رایټ کلیک کړه او دلته به څه چلو کې راړ به شي چینج داسې نه چې فارمټ کې چینج ته به لاړ شي او بیا به ورته وایي ریموو یس باندې به کلیک کړي. هغه نه وروسته تاسو راځئ وګورئ مای کمپیوټر ته راځه ای ډرایو شته نه دا هایډ شو ځکه دی کې ستا شخصي شیانو که نه فیملی شیانو عکسونه پکچر یا نور شیانو پکې هغه د هایډ کو. بیرته کتل غواړې دی باندې رایټ کلیک کړه لاړ شي چینج ته چې لاړې او بیا ورته ورته اډ باندې به کلیک کړي او اوکې هغه ډرایو به موږ څه شي بیرته به ویزیبل شي. دا ګوره اټو پلی شو موږ سره اټومیټک خبره پوه شوئ. یعنې ډرایو هایډ کولی تاسو هم ریج نه شئ. همدارنګې دا ډرایو دا که ډیلیټ کول غواړئ ډیلیټ کولی هم شي رایټ کلیک هلته راځه ورته ورته دا ډیلیټ کوم فارمټ کې فارمټ کولی هم شي خو ډېرې خبرې دي. بل که چېرې غواړې سي ډي روم بند کړې لکه سي ډي روم دلته اوس موږ سره کار کوي که نه شته که نه سي ډي روم دلته راغلی دی. یو خو هغه طریقه وه چې ما تاسو ته ویل ډیوایس منیجر نه هم کولی شي یو دې ځای نه هم کولی شي دې باندې رایټ کلیک کړه چینج ته چې لاړلی او بیا ورته وایي ریموو او یس باندې به کلیک کړي لاړ شه اوس وګوره سي ډي روم شته ما کمپیوټر خلاص کړه سي ډي روم شته نشته. بیرته دا تاسو راوستل غواړئ دلته راځه دې باندې رایټ کلیک کړه او بیا به چینج ته چې لاړلی او اډ باندې به کلیک کړي اوکې او بیا اټومیټک به دا څه شي فعال بشي. تاسو وګورئ سي ډي روم موږ سره بیرته راغی. خبره پوه شوئ. دا موږ سره د کمپیوټر منیجمنټ آپشن دی. کمپیوټر منیجمنټ آپشن یې تاسو دې طریق نه هم خلاصولی شئ. ګوره چې هلته راشئ چېرته مای کمپیوټر باندې رایټ کلیک کوئ منیج ته لاړ شئ منیج ته چې لاړلی کمپیوټر منیجمنټ آپشن موږ ته فعالېږي.